السلام علیکم قدرمندو کتونکو زم ستاسو رور ستاسو ملګری سجید خان قدرمندو تاسو ګورئ ساجو نیوز چینل ساجو نیوز چینل کې زتا سټولو ته هر کله وې قدرمندو یو داسې افسوسناک خبر می تاسو مخې ته راوړې دي چې تاسو خبر شئ نو تاسو به هم په دې خبر باندې خپه شئ نو تاسو به ما سره په دې ویډیو کې دا تصویران ګورئ چې مفتی سردار علی حقانی صاحب والا دغه تصویران چلیږي په دی ویډیو کې چې دا په توجه باندې مشهور دی چې د دی والا اکسیډنټ شوی دی په دره دمخیل کې او دا وفات شوی دی او ډیر افسوسناک خبر دی چې دا مونږ ته ملاو شولو دا خبر قدرمندو کتونکو دا ډیر افسوسناک خبر چې مونږ ته ملاو شوی دی چې مونږ تاسو سره شریک کړلو چې څوک هم په دې مفتی سردار علی حقانی سے پسې خپوي نو دو ته دې الله د زړه صبر ورکړي او د دی والا چې کوم د کور والا کسان دي هغو ته دې هم د زړه صبر ورکړي الله نو الله دې مفتی سردار علی حقانی صاحب ته جنت الفردوس کی الله مقام ورکړي نو قدرمندو د دی والا جنازې ته ځانونه تیار کړي نو قدرمندو کتونکو الله دې مفتی سردار علی حقانی صاحب ته جنت الفردوس کی الله مقام ورکړي او الله دې د دی والا چې کوم د کورنۍ غړي دي هغو ته دې الله د زړه صبر ورکړي او د دې سره چې چا مینه لرله هغو ته دې هم د الله د زړه صبر ورکړي نو قدرمندو الله دې مفتی سردار علی حقانی صاحب په جنت الفردوس کې الله مقام ورکړي نو قدرمندو دا وا زمونږ نننۍ ویډیو د نورو ویډیو د پاره زمونږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او سره د بل نشان وایو چې تاسو ته دغه شان دی ویډیو وخت په وخت ډیلی ملایويږي په دې چینل باندې نو قدرمندو اوس کی متراکې اجازه د لوی الله پامان والسلام.